یو قلم غواړم. هر څه واخله ټول دي ستا وي، یوه پاڼه راکړه سپینه شپه سپوږمۍ باندې لیکمه. هر څه واخله ټول دي ستا وي، یوه پاڼه راکړه سپینه شپه سپوږمۍ باندې لیکمه. د اسمان د خم رنګونه ورځ نجلۍ باندې لیکمه. نیلي سیند باندې بیړۍ باندې لیکمه. د څپو د څوکو شور باندې لیکمه. د وږمو پر وزرونو یې شیندمه. هر څه واخله سپینه پاڼه راکړه لار پر جوړومه. د سپېدو رخسار او پلونه د سهار پر جوړومه. عیش دې ستا عشرت دې ستا وي، ژړې سرې پیالې دې ستا وي. د غنمو درمندونه دې هم ستا وي، زه ترټلې د غنم په څو دانو یم. زه یوه ټوټه د لمر غواړم رڼا په لمبومه. د اوبو ډکې سایې راټولومه. زه یوه لپه اوبه غواړمه څوکې د قلم قلم کرمه. د شوګیر او د محفل څراغ دې ستا وي، زه یم ستړې د پیړیو ځان ته خوب باندې لیکمه. هوسايي او سړیتوب باندې لیکمه. د چنار د پاڼو شرنګ قد د سپرلي سپرلي جانان باندې لیکمه. تا ته هورې او غلمان باندې لیکمه. هر څه واخله ټول دې ستا وي، یو کتاب راکړه ګلونه پاڼې پاڼې سره اورونه پکښې لولم. په کوڅو د کهکشان کې مزلونه پکښې لولم. د کتاب پاڼو کې شپې سبا کومه. څو وړې وړې شېبې را یادومه. د خوښۍ زرې زرې د لمر د ساه څټولومه. د خپل روح پر محسوساتو یې ټومبمه. هر څه واخله یو کتاب راکړه سندرې د څو تورو پکښې لولم. کلمې د نګهت لپې د بوډۍ ټال کې رنګونه د وریځو وزرونه پکښې لولم. د جنت جنت مرغیو اوازونه پکښې لولم. هر څه واخله ټول دې ستا وي، یو قلم غواړم رڼا به په لیکمه. د کړکۍ غېږ ته هوا به په لیکمه. په څو ستورو ملامته د سپوږمۍ یم شرمساره. د سپېدو یم پوروړې بې ځوابه ښکلو ښکلو پلوشو ته. هر څه واخله ټول دې ستا وي، تخت دې ستا وي، تاج دې ستا وي. ملکي او خاني ستا د سرداري او منصب ستا دی. نازولې نرمې نرمې وږمې واخله. د بابا او د نیکه د لاس زرینې تسبیح واخله. هر څه واخله. زه یوه پیاله د چایو غوړپ اوبه یوې ډوډۍ باندې ماموره. زه د یو ښکلي کلام د پاره شونډې د اغزو په ستن ګنډمه. زه د څو پلوشو هیله په تصویر د کائناتو کې لیکمه. د پلار نوم او وراثت تا ته روا دی. د کلا د هسک برجونو ستوري ستا دي. د سپوږمۍ د چینو سپینې شیدې ستا دي. ستا غرور او زور دې تا ته مبارک وي. ستا غرور او زور دې تا ته مبارک وي. زما قلم بیرته و ما ته را روا کړه چې یوسف ماهتابان په ولیکمه. نوم د ګران افغانستان په ولیکمه. نوم د خوږ افغانستان په ولیکمه.